العظیم د رمضان په فضیلت کې پرون څه حدیث مبارک ویل شوي او حدیث مبارک راغلي چې د رمضان په دې مبارکه میاشت کې په لومړۍ شپه د اسمان دروازې خلاص او هر دروازه د اسمان د اخره د رمضان د اخره پورې بندېږي نه. دې حدیث مبارک کې دروازې د خود راغلي فتحت ابواب السماء راغلي، بل حدیث مبارک راغلي فتحت ابواب الرحمت، د رحمت دروازې الله تعالی. یو مسلمان چې موږ کوي د رمضان په شپو کې نو د هر رکعت په بدل 2.5 نیکي ورته ذکر شي، یعنی د هر رکعت په بدل د 2.5 نیکو ثواب ورته ذکر کیږي او په جنت کې به ولا الله رب العزت یو مکان جوړوي د سرو یاقوتو. د دې مکان په شپېته دروازې وي، په هر دروازه به د سرو زرو یو محل وي او سره یاقوت به پکې لګېږي. بیا کله چې یو مسلمان روژه ونیسي د رمضان د لومړۍ ورځې نو د ده د تېر شوي رمضان نه تر دې رمضان پورې د یوې روژې په بدل د ټول کال واړه ګناهونه معاف کېږي او لویو ګناهونو دپاره توبه استغفار پکار ده. واړه ګناهونه په دې نیکو اعمالو معاف کېږي او یا زره فرشتي ورله روزانه د سحر نه ماښامه پورې د مغفرت دعاګانې غواړي. په رمضان المبارک کې 20 رکعته تراویح دي، نو د نورو انعاماتو نه علاوه 2.5 نیکۍ په یو رکعت باندې نو 50,000 نیکۍ په تراویحو دې هم کېږي. که خدای وس درکړو نور هم کوه. د هر رکعت په بدل د رمضان په میاشت کې د شپې وي او که د ورځې په جنت کې یوه لویه ونه داسې ورکولی شي چې 500 کاله د هغې د سوري لاندې په سورلۍ مزل کېدی شي. یعنې دا دومره لوی فضیلت د دې روژې دي نو قضا کول یې پکار نه دي، او که چا له الله تعالی طاقت ورکړي وي نو د دې فرض روژو نه علاوه د نفلي روژې هم نیسي. حدیث مبارک راغلی دی چې جنت ښایسته کولی شي د کال د اول نه تر د کال اخره پورې د رمضان د میاشتې لپاره. د کال د اول نه تر اخره پورې دا سجاوټ کېږي، ډول ډال کېږي صرف د رمضان دپاره. او په جنت کې چې کوم حور العین دي غټو غټو سترګو والا حورانې هغوی هم ډول ډال کوي د ابتدا د کال نه تر اخر د کاله پورې د روژهدارو لپاره. کله چې رمضان راشي دا جنت الله تعالی ته سوال کوي، یا الله ما ته داخل کړي په دې میاشت کې خپل بندیان، یعنی حکم ورته وکړه چې قیامت کې ما ته داخل شي. او د غټو غټو سترګو والا حورانې الله تعالی ته سوال کوي، یا الله مقرر کړي زموږ دپاره په دې میاشت کې خاوندان ستا د بندیانو نه. نو په دې میاشت کې چې چا مسلمان تهمت ونه لګو او نشي والا څیز یعنې شراب وغیره یې ونسکل نو الله تعالی به د ده ګناهونه معاف کړي. اللهم اجعلنا منهم. الله دې موږ دې وګرځي. او چا چې په دې میاشت کې په یو مسلمان تهمت ولګولو یا یې نشي والا څیز استعمال کړو نو د یو کال نیک عملونه یعنې د هغې برکتونه به یې الله تعالی برباد کړي. الله دې ټول مسلمانان د نشو نه وساتي. د یو میاشت کې دی دا انسان پرهیز وکړي، امید د ربه ده چې الله یې ټول عمر دپاره د دې نشو نه خلاص کړي. په دې نیکو شپو ورځو کې د نیکۍ ثواب زیاتېږي، ډېر ثواب ورکړل کېږي. خو په نیکو سپرکو شپو ورځو کې که څوک ګناه کوي نو عذاب یې هم زیاتېږي. پس ویریږئ د رمضان د میاشت نه، ځکه چې دا د الله تعالی میاشت ده او بندیانو ته الله حکم کړی دی چې د الله خویونه ځان کې پیدا کړئ. الله همیشه خوراک څښاک نه کوي، نو بنده دې دا یو میاشت د ورځې خوراک څښاک نه کوي. دا یو میاشت د الله تعالی دپاره ده. دا نورې میاشتې هم د الله دپاره دي، خو دا زبرګه میاشت ده نو د دې وجې نه د دې نسبت الله تعالی ته وشو. 11 میاشتې ستاسو دپاره د خوراک څښاک دي چې څومره خوراک څښاک کوئ وکړئ پکې، خو خوند مزه واخلئ، لذت حاصل کړئ. او الله تعالی دا یو میاشت ځان دپاره مقرر کړله چې په دې میاشت کې د خوراک څښاک نه منې شئ، د الله اطاعت او تابعدارۍ پکې وکړئ، د ګناه نه منې شئ. اگر چې همیشه اطاعت ضروري دي، خو دا خاص میاشت د الله جل شانه د خپل ځان دپاره لکه د رمضان یا خاص ځایونه لکه مکه مکرمه، مدینه منوره، دې ځایونو کې خامخا اطاعت او تابعداري پکار ده. ځکه چې زبرګو ځایونو او ورځو کې نیکۍ ثوابونه ډېر لري
او ګناهونه عذابونه ډېر لري د رمضان د روژو ثوابونه په حدیث مبارک کې راغلي دي د الله پاک په نزد د روژهدار ډېره لویه مرتبه ده نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې چا د رمضان روژه خالص د الله تعالی د رضا دپاره د ثواب په نیت ونیوله د ده مخکني ګناهونه به مات کړي شي من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه بل حدیث مبارک کې راغلی دی چې د روژهدارو دپاره به د قیامت په ورځ د عرش د لاندې یو دسترخوان ویل کړي شي او هغه دسترخوان ته به چاپېره د مؤمنان کینې او خوراکونه به کوي باقي نور خلک وایي یا الله موږ خو لا حساب کتاب پین ښه یو دا کوم خلک دي چې دوی خوراکونه کوي اواز به ورته وشي الله جل شانه ورته فرمایي چې دا هغه خلک دي چې دوی په دنیا کې روجي نیولې او تاسو روجي نه نیولې نو نن دوی بې حسابه بې کتابه د جنتي طعام په دسترخوان ناست دي او طعامونه خوري روژه په دین اسلام کې یو اهم او لوی رکن دی کم بنده چې د رمضان روجي نه نیسي نو دی غټه ګناه کوي او د ده دین کمزوری دی او دین یې نورم کمزوري کېږي د رمضان روژه په هر عاقل بالغ مسلمان باندې فرض ده تر څو چې شرعي عذر نه وي نو روژه نه نیول ګناه ده که شرعي عذر وو او روژه یې ماته کړه نو ګناهګار نه دی خو بغیر د عذر نه روژه ماتول غټه ګناه ده نو عاقل بالغ باندې روژه فرض ده که سړی لیونی دي نو په لیوني روژه فرض نه ده یا نابالغه دي نو په نابالغه روژه فرض نه ده او د لسو کالو ماشوم دې مونځ هم کوي او روژه دې هم نیسي که یو بنده یو روژهدار له روژه ماتې ورکړي نو دغه روژهدار له چې الله تعالی څومره ثواب ورکوي د دې روژهدار هومره ثواب به الله تعالی دې بل بنده له ورکړي چې ده دې بل بنده له د روژه ماتې انتظام کړی دی خو د هغه په ثواب کې به هم کمي نه راځي په خپل فضل الله رب العزت هغه له هم پوره ثواب ورکوي او چا چې ورله د روژه ماتې انتظام کړی وي هغه له هم پوره ثواب ورکوي دواړه په ثواب کې برابر دي او دا ضروري نه ده چې یو بنده وایي چې زما د وسه خو نه کېږي چې بل بنده روژهدار ماښام مور کړمه مړول ضروري نه دي یوه دانه کجوره چاله ورکړه ورته وایي په دې روژه ماته کړه نو څومره ثواب چې د هغه کېږي هغومره ثواب به ستا هم وشي الله جل شانو په دې یو دانه کجوره تعالی الله جل شانو دومره اجر درکړي چې به روژه ماته کړي یا یو ګوټ شربت چاله ورکړه یو ګوټ لسی چاله ورکړه چې اوس دې نه کېږي نو اوبه پې وڅښه نو که ډېر معمولي څیز وي او روژهدار له دې ورکړو چې په دې روژه ماته کړه د هغه د روژې خپل ثواب او دومره ستا هم ثواب وشو دغه حدیث مبارک کې راغلي دا رمضان دا د غمخوارۍ میاشت ده دې کې یو بل سره غمخواري وکړي د الله خویونه ځان کې پیدا کړي دا د صبر میاشت ده څوک چې بل مسلمان سره ښېګړه وکړي او هغه باندې داسې یو ګوټ اوبه وڅښي چې هغه پرې روژه ماته کړي یا کجوره ورکړي یا لسي ورکړي څومره اجر او ثواب چې د هغه روژهدار وشو دومره د بل انسان هم وشو سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إله العالمين زمون د ټولو عبادتونه قبول کړي دا روژه زمونږ دپاره زمونږ د خاندان دپاره د معاشرې دپاره د رشد او هدایت ذریعه وګرځي دا کومه وبا مصیبت چې ټول عالم باندې راغلی دی یا الله د رمضان په برکت باندې برکتي میاشت ده ستا نسبت ورته کېږي ستا میاشت ده په خپل فضل او کرم باندې دغه مصیبت وبا ختمه کړي مسلمانانو ته یا الله د هر قسم بیمارونو نجات ور عطا کړي زمونږ خاندانونو کې څومره خلک بیماران دي یا الله ټول ته شفای کامله اجر ور عطا کړي کوم وفات شوي د ټولو به خیر نصیب کړي اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم